زلبیا ټول درنو هیوادوالو ته نزړه له تنا سلامونه وړاندې کیږي وړاندې کوم سوراب رحیم زیم دیلای احمدی خیر ټولنه دا نن مو بیا په درنو چوپړ کې سرنګ چې ګوره یوې غریبې کورنۍ ته راغلې چې دغه جونګړې حال بل تا سره شریکو چې په دغه ګرم هوا کې په تود المر کې په دغه کوټنۍ کې ژوند څنګه ژوند تیروي د ژوند حال له تا سره شریکو او د ناخوالیو کیسې له تا سره شریکو خو ستاسې ملګرتیا ته پایم کسرنګه چې تاسو د جونګړې حال ولیدل په جونګړه کې داسې یو غریب کورنۍ ژوند کوي چې تاسو ګوري د جونګړې حال داسې د دوستانو چې یو څو خښتې دي البته خامه کوټه ده او د چت حال هم تاسو ګوري چې له حشرو له موزرو حشرو ډک دی دوی په ډار ژوند کوي شپه او ورځې په ډار تېرېږي د غریبۍ ژوند دی د غربت ژوند دی نن مې دغه غریب دغه کورنۍ مې په غربت کې سوځي او څوک یې د حاله خبر نه دي او نن حال د غریبۍ او هغه ناخوالۍ چې اوس په ژوند کې تیرې کړي هغه به په خپرونه کې له تاسو سره شریک شي خو ولې څوک ترې د دې مهاله خبر نه دي ولې چا پوښتنه نه ده کړې دغه کورنۍ په دغه جونګړه کې د تورو تیارو شپې سبا کوي او ورځې یې له ګرمۍ او له غربته ډکي وګو هېوادوالو چا یې پوښتنه نه ده کړې بیا یې یادونه کوم دغه حال د دوستانو دغه چت ته تاسو وګورئ دوستانو پخپله پوهیږئ د جونګړې حال څرنګه چې څوک یې جونګړه وګوري نو بیا څه خلک پوهیږي چې غریب دي ځکه غریب نه علاوه څوک په داسې جونګړه کې ژوند نه کوي راځئ نورې خبرې د ترور واورئ چې د ناخوالیو کیسه له تاسو سره شریکوي ترور یې خپل د ژوند ټول د غریبۍ درد ناخوالۍ څومره دي په ژوند کې دردونه او ناخوالۍ دي د دې خپل معلومات دي شریکوي خوږو هیوادوالو د ترور خبرې تاسې واورېدل له غربته له غریبۍ ډکې وي دوی اندېښنه دي چې اوس به مار زموږ کورنۍ ته زموږ کوچنیانو ته خطر پېښوي اوس به یې مار چچي اوس به کله لړم راوځي او دا هم رښتیا ده دوستانو چې تاسې په خپله ګورئ چې موزره حشرې ډېرې په دغه ځای کې نو که دلته ژوند ونه کړي آیا د سړک په سر پرېوځي دوی د هغه سرکه د خپل دغه ځای بهتره ګڼي وایي چې زه به په همدې ځای کې خپل ژوند کوم او غریبۍ به تېرومه د غریبۍ سره یې مل دی که غریبۍ نه وه نو دوی به ډېر یو شاندار او د خوشحالۍ ډک ژوند لرلی دوستانو خبرې نه وږدو مرسته ورته ورکوو مرسته د حاجي اکبر ورور اخرنی مقدار دی هره خپرونه کې مقدار موږ له تاسو سره شریک کړی بیا شریکوو چې ټول مقدار 115,910 افغانۍ دی اتلس غریبې کورنۍ دي اولس غریبو کورنیو ته لس زره افغانۍ ورسېده دا اتلسمه کورنۍ ده چې د دوی مقدار اخرنی مقدار چې 15,910 افغانۍ ده قدرمنو بیا هم وایم چې هرې کورنۍ ته لس زره افغانۍ چې اولس کورنۍ وي چې خلاصې شوې پای ته ورسېدې د هغوی ټول غربت له تاسو سره شریک شو دا اتلسمه کورنۍ ده چې د دوی اخرنی مقدار 15,910 افغانۍ ده دوستانو مقدار یې له تاسو سره شریکوو زر افغانۍ 2000 3000 4000 5000 5000 سل 200 300 400 500 600 700 800 900 910 15,910 افغانۍ د حاجي اکبر ور اخرنی مقدار دغه کورنۍ ته ورسېدو دا واخلې ترورې په پای کې څه پیغام څه وینا کړلې نو شریک قدرمنې ترورې که پای کې څه پیغام څه وینا لرې نو شریک خدای پاک دې تاسو سره ښه وکړي د من سره مرسته کوه زمونږ پښتنه د پاکستان څخه ورته داسې هم نه کوي خو په پای کې بیا هم قدر منې ترورې دعا وکړلې او نن یې زولې له خوشحالۍ ډکه ده نن ورسره مرسته وشوه دغه مرستې ته ډېره لوړه مرسته وي ډېره غټه مرسته وي ځکه
چې تر دې مهاله داسې مرسته ورسره کړې نه ده شوې. نو که تاسې ورسره غټې مرستې وکړې او تاسې غربت ته د پای ټکی کېدئ نو څومره به خوشحاله وي، هغه نه به یو الله خبر وي. خوږو لیدونکو، د حاج اکبر ورور څخه ډېره زیاته مننه کوم، نړۍ مننه کوم چې نن البته د ډېرو غریبو سره یې اتلس غریبو کورنیو سره یې مرسته وکړه د دې په شمول، او نن یې ټولو ته د خوشحالۍ زولۍ ورته د خوشحالۍ ډکې کړي. الله دې لوړ همت ورکړي، الله دې په نورو برخو کې هم په دغه مرستو کې نور هم بریالی ولري. دوستانو، که تاسې مرستې کول غواړئ نو د ټولنې شمېرې مه هېروئ، د سکرین په برخه ښکاري، او د غریب لاسنیوی وکړئ، غریب سره مرسته وکړئ، د غریب په څېرو خوشحالي رامنځته کړئ. خپرونه پای ته رسېږي، تر بلې خپرونې چې بیا ستاسې په درانه چوپړ کې حاضرېږو. تاسې په لوی بخونکي پورې سپارو. خوشحاله او کامیاب اوسئ. د الله په نام.